عبدالی لونه. وی څو وخت نظام ملک راوزی دغه تیره ګوري خو دې تیرې ته جګوري وی چې تا په تیره کې ځلې پاتې نه خلخانی ګوري. داسې کلی شته دی چې هغوی کې ټول مسلمانان اوسېدل، داسې کلی شته دی چې ټول پکې سیکان اوسېږي. دا د شاه جهان د دول لورانې وې چې دلته به ناستې وي او د خپل پلار فیصلې به یې اورېدلې او کتل به یې چې پلار یې څنګه فیصلې او قضاوت کوي. د احمد شاه دورانی د ځواکونو له لوري د سرهندنی ولکېدو خبر پرته له کومه ځنډه د دهلی پر تخت د ناستو مغولي واکمنانو غوږونو ته ورسید. د عالمګیر ثانی په دربار کې چارواکو دا وړاندوینه کوله چې د لاهور او سرهند له نیولو وروسته اوس نو د دهلی لاندې کول افغان جنګیالیو لپاره کومه ستونزمنه چاره نه ده. مغولي واکمنان تلول یو ورختا د افغان ټولواک د مقابلې لارې چارې سرلی او له هر شته سیمه ایز واک سره یې د اړیکو ټینګولو او د معاملې هڅه کوله. د مغولي دربار وزیر اماد الملک غازی الدین په هندوستان کې د پښتنو لغښتلي مشر نجیب خان یوسفزی یا نجیب الدولنه د ابدالي ځواکونو په وړاندې د جګړې غوښتنه وکړه، خو نجیب الدوله د هغه له ملاتړه ډډه او افغان ټولواک ته یې خپله وفاداري اعلان کړه. له دې وروسته د افغان ځواکونو سرلښکر سردار جان خان د دهلی په تکل وخوځېد او صدر اعظم شاه ولی خان یې د شار لوري ملاتړ کاوه. خو د افغانانو دغه یون حمله نښتو سره مل و. لیکوال او څېړونکی صفی حلیم له سرهند نه تر دهلی د افغان ځواکونو د یون په باب وایي، ظاهره ده سیکانو زور لګولی و چې پنجاب دی ونیسي، ټول پنجاب دی ونیسي، ځکه چې دی د پنجاب نه یعنی دا د سیک مذهب چې دی دا په یو فوجي قوت باندې هغه وخت بدل شو چې کله سکانو وکتل چې نور قوتونه هم ځان ځان له خپل ځمکې اخلي، خپل سیمه کې حکومتونه جوړوي، نو دی دا د پنجاب سیمه چې دا خپله ګڼله او دی زور لګولی او چې دلته کې خپل حکومت خپلواکي واخلي. نو ظاهره ده سرهند یو ډیره مهمه فوجي چاوڼۍ وه، دلته کې قلا جوړه وه او د دې د نیولو لپاره به تل دلته جګړې کېدې. مغل حکومت دپاره سرهند په دې مهم و چې که سرهند د دینه لاړلو نو ټول هندوستان، ځکه سرهند یعنی د هند دروازه ګڼل کېده، نو سرهند د لاسه ورکول مغلو دپاره یعنی یو فاجعه وه. یو دین نه غوښتل، نو هغې د نیولو د دلی ته د رسېدو د دې ترمنځ به ډېرې جګړې شوې وې. وړې وړې جګړې او وړې واړې جنګونه به هر وخت کېدل، هم د سکانو ترمنځ، هم د سکانو د مغلو ترمنځ، هم د مغلو د افغان فوج ترمنځ. نو دا سیمه د شخړو سیمه وه، ځکه چې داسې کلی شته دی چې هغوی کې مسلمانان ټول مسلمانان اوسېدل، داسې کلی شته دی چې ټول پکې سکان اوسېږي، اوس هم شته دی هغه کلی. دا کله به یو برلاسه شو، کله به بل برلاسه شو، تر څو چې افغان پوز ورسېده دیلی ته. له دې سره د مغولي امپراتورۍ لومړی وزیر چې د مغولي سلطنت د واک اصلي واګي په لاسونو کې ول خپله ماته پخه وبلله. اماد الملک غازی الدین خان فیروز جنگ د دهلی شمال لوري ته په نرولا ښارګوټي کې د احمد شاه ابدالي په کمپ کې راڅرګند شو او هغه ته یې ځان تسلیم کړ. د وزیر له تسلیمېدو او د پلازمینې دهلی له بې دفاع پاتې کېدو سره سم مغولي امپراتورۍ د ډیلی په چاوڼۍ کې یعنی په دغه ودانۍ کې له یو تش په نامه امپراتور پرته نور ټول د افغان ټولواکو په خو کې پر مخ پرېوته. افغان ځواکونه لا د دهلی په ګاونډ کې وو چې د دهلی په جامع جومات کې خطبه د احمد شاه ابدالي په نامه ولوستل شوه. زه همدا اوس چې د دهلی د چاوڼۍ مخې ته ولاړ یم د جامع جومات سلی لیدای شم او په جامع جومات کې د اذان غږ هم دلته په سرګند اوریدل کیږي. نو په هغه مهال کې مغولي پادشاه هم په جامع جومات کې د احمد شاه ابدالي په نامه ویل شوې خطبه واوریدله او چاوڼۍ یې پرېښوده. په راتلونکي ورځ د دهلی د چاوڼۍ د نیولو لپاره ټینګه تابیا وشوه او د جنوري په 23مه د سردار جهان خان په مشرۍ افغان ځواکونه د دهلی چاوڼۍ ته ننوتل. د دهلی چاوڼۍ دوه لویې دروازې لري، لاهوري گیټ یا لاهوري دروازه او بل هم دهلی گیټ یا دهلی دروازه. خو افغان ځواکونه له کومې لارې
او لکومې دروازې دغل ترانه نوتل. یو پښتون هندای محمد عمر چې هم د اوس دلته دی په دې اړه وایي: په تاریخي کتابونو کې د کابل دروازې ذکر هم شوی چې دا دروازه اوس نشته، خو ویل کېږي چې د سلیمګڑھ د سیمې او لاهوري گیټ ترمنځ وه. سلیمګڑھ هغه سیمه ده چې د شیرشاه سوري زوی جوړه کړې وه. دا سیمه د جمنا د سیند سره یوه وړه جزیرګۍ ده، او هلته د شیرشاه سوري زوی یوه کلا هم جوړه کړې چې له همدې ودانۍ سره تړلې وه. او غالبا داسې ویل کېږي چې سردار محمد جان خان د همدې کابلي دروازې له لارې ډیلي چاونۍ ته ننوتی و. افغان ځواکونه په نارولا کې ول چې تقریبا درې میله شمال ته پراته سیمه ده، له هغه لوري راغلل او د کابلي ګیټ له لارې دغه چاونۍ ته ننوتل. بل عمر خان اوس دلته زه ته دغه دی ولاړ یو، دا ودانۍ وینو او د ودانۍ هغه تاریخي اهمیت هم موږ ته معلوم دی، د دغه ودانۍ د ځانګړتیاو په اړه راته ووایه. دا ودانۍ د امپراتور شاهجهان لخوا جوړه شوې چې تقریبا دوه کیلومتره د دیوالونو اوږدوالی ده، او د دیوالونو لوړوالی تر 13 متره پورې رسی، چې په ځینو ځایونو کې بیا توپیر هم لري. دا ودانۍ سور رنګ لري چې د سرو ډبرو او خښتو نه جوړه شوې ده، ځکه دې ته سره قلا هم ویل کېږي. دا ځای چې مخامخ تاسو وینئ دې ځای ته دیوان عام ویل کېږي. دلته به مغلي واکمنانو له خلکو سره کتل او پرانستې محکمې به کېدې. او دلته دا پلاس چې دی، دا مسند چې دی، همدلته به دا واکمن کېناستی ده؟ هو، دا ځای بیا د باچا د کېناستو ځای ده، د شاهجهان اکثرا. هو، شاهجهان او دا مغلي واکمنان به دلته کېناستل. او دا بل ځای چې دی دا بیا د ښځو لپاره ټاکل شوی ځای و. او دغه دوه کړکۍ غونډې پشان ځایونه چې دي، دغه ځای چې دا د شاهجهان په وخت کې بیا د هغه دوه لورانی وي چې دلته به ناستې وي، او د خپل پلار فیصلې به یې اورېدلې او کتل به یې چې پلار یې څنګه فیصلې او قضاوت کوي. او دغه بل ځای چې دی دا بیا دیوان خاص بلل کېږي. دلته به باچا له خپلو وزیرانو او خاصو میلمنو سره کتل. هغه ښایستوب چې پخوا د دیوان خاص و اوس نه ده پاتې. او داسې بریښي چې دا ځینې غمۍ او داسې دا رنګ او دا خبرې له منځه تللې دي. بلې، هو، د ساتنې لپاره ډېر پام نه ده شوی. اوس داسې چې زه وینم دلته د باندې چې موږ نظر کوو، دلته ګورو ډېره ګڼه ګوڼه ده، او یو ډول داسې بازارونه هم جوړ شوي دي. نو په هغه مهال کې خو به خامخا دلته امنیتي تدابیر به ول، نو داسې به نه و چې دومره بیړ او دومره ګڼه ګوڼه دلته وي. ستاسو په نظر دا بڼې ډېر زیات بدلون موندلی له هغه وخت نه چې سردار جان خان مثلا دلته راننوته؟ بلې، هو، دلته اوس بدلون ډېر راغلی. اوس دلته د لاهوري ګیټ مخ ته مینا بازار ده چې جوړ شوی، البته ډېر زوړ بازار هم ده چې ډېره ګڼه ګوڼه پکې وي. خو که افغان ځواکونه د ډهلي چاونۍ ته د لاهوري ګیټ له لارې ننوتل او یا هم که د کابولي ګیټ له لارې، سره کلا یې ونیوله او د دهلی د هغه مهال واکمنان وبلل شول. د مغولي سلطنت د واک مرکز ته د افغان ځواکونو د راننوتلو سره سم دهلی ته د احمد شاه ابدالي د راننوتلو تابیا پیل شوه. د پلازمینې دهلی له نیول کېدو پوره څلور ورځې وروسته احمد شاه ابدالي دغه ښار ته د ورتګ اراده وکړه. د هندوستان پلازمینې ته د افغان ټولواک ورننوتل د بشپړو شاهي تشریفاتو په ترڅ کې ترسره، او د مات شوي مغولي اوږدمهالي سلطنت د ځواک په مرکز کې د هغه لومړی ګام د توپونو په ډزو اعلام شو. په تاریخي کتابونو او د تاریخ پوهانو په څیړنیزو اسنادو کې داسې اشاره شوي چې ګواکې ځینو علماو او وتلو شخصیتونو د احمد شاه دراني د ځوانۍ پر مهال له هغه سره له کتنو وروسته د هغه د ظهور او شاهي تخت او تاج ته د رسیدو په اړه وړاندوینې کړې وې. تاریخ پوه او څېړونکی شهسوار سنگروال په دې اړه وایي: په دغه وخت کې تقریبا د احمد شاه ابدالي په باب باندې څلور وړاندوینې سوي دي. یو صابر شاه کابلي وویلې چې تا په سترګو کې د تا په وجود کې زه د واکمنۍ نښې نښانې ګورم. دویم همدغه میا عمر څمکني دا خبره کړې. درېیمه د نظام الملک په نوم یو څوک و چې دی سید رازام هم و د ټول واکمن، او په څنګ کې بیا د دکن وایسرای هم و. دا په هغه وخت کې دی چې څه وخت نادر افشار د لال کلا ته ننوځي،
په د عام دیوان الته وی څو وخت نظام ملک راوزی دغه چیره ګوري د خونه پیژنې چې د احمد خان د څوک د خودی چیرې ته ګوري وی چې تا په چیره کې زری پاتې نه خنه خانې ګورم دا که افسانه ده او کنه خو احمد شاه ابدالی رښتیا په دویم ځل دهلی ته د یو فاتح او د سیمې د یو ټولواکمنۍ د مشر په توګه ورننوت او مخامخ د فتح پوری جومات ته ورغی چې عالمگیر ثانی د هند مات شوی امپراتوری هرکلی ته ولاړ وو. زه هم د اوس د فتح پوری جومات دروازې ته مخامخ ولاړ یم، هغه اصلي دروازه چې احمد شاه ابدالی ورباندې جومات ته دننه ننوته. جومات د دهلی په زړه کې د چاندنی چوک مشهور بازار کې دی او شاوخوا درې نیم سوه کاله وړاندې د شاه جهان پادشاه د میرمنې فتح پوری بیګم لخوا جوړ شوی. وړاندې لدې چې تاسو ته د جومات انځور درکړم، د جومات ملا امام محمد ډاکټر مفتی مکرم احمد تزو او د دغه جومات د مخینې په اړه له هغه نه اورو. جو همنه مسجد کے بارے میں سنا وہ یہی ہے کہ جب شاہ جہاں بادشاہ نے یہ د دغه جومات په اړه چې موږ څه اورېدلي هغه دا دی چې کله شاه جهان سره کلا او دغه ښارګوټی جوړ کړ، نو په هغه مهال کې دغه جومات هم جوړ شو. له هغه مهاله چې جومات جوړ شوی، دلته د پاچاهانو، امیرانو او وزیرانو د تګ راتګ لړۍ دوام موندلی. که څه هم هر جومات له دې امله چې د خدای کور بلل کېږي مهم وي، خو فتح پوری په ځانګړې توګه صوفیزم سره تړلی او دا د ځینو ولیانو مرکز دی او دغه جومات د غوث قطب او ابدال مرکز هم پاتې شوی او اوس هم د دغه جومات هغه روحاني دریز پر ځای دی. د جومات په انګړ کې د نانوشا رحمت الله علیه مزار چې د چشتیه طریقې یو روحاني مشر وو موجود دی. نو ستاسو پاند احمد شاه ابدالی ولې له عالمگیر ثانی سره د کتو لپاره دغه جومات وټاکه ولې نه یو بل جومات؟ یہ مسجد کچھ خاص صوفی زم سے جڑا ہوا ہے، کچھ اللہ کے ولیوں کا یہاں مرکز ہے. اور زما په اند فتح پوری جومات یو ډول زړه راښکون او ځانګړتیا لري او همداراز لسری کلا سره جوخت پروت دی او پراخ هم دی. نو که یو پاچا او یا دوه پاچاهان چیرې کینی، نو هغوی ته مناسب او پراخ ځای هم پکار وي. لال یا سری کلا نه تر دې ځایه پورې یو دوه نور جوماتونه هم دي، خو واړه دي او دغه راز مراسمو لپاره پراخ ځای نه لري او روحاني مقام هم اغیز لري. او بل دا چې دا دود نن هم شته چې دوه غاړې د یو تړون د لاسلیک کولو لپاره جومات ټاکي. او بل تر ټولو مهم د دغه جومات روحاني او سیاسي اغیز دی چې په هر دور یا نظام کې پر خپل ځای پاتې، کله چې انګریزانو هند لاندې کړ دغه جومات یې تر خپلې ولکې لاندې راوست او تر تقریبا شلو کلونو دا جومات د هغوی په ولکه کې و. د انګریزانو په وړاندې فتوا هم له همدغه جومات نه ورکړل شوې وه. فتح پوری جومات په ټوله کې درې دروازې لري. دا یې اصلي دروازه ده چې زه ورته ولاړ یم او احمد شاه ابدالی د همدې دروازې له لارې د شاهي مراسمو په ترڅ کې جومات ته ننوت. زه اوس د جومات انګړ ته ورسېدم. خورا پراخ او لوی دی او ټغر یې ټول په سرو ډبرو پوښل شوی. له دروازې سره مخامخ د جومات اصلي ودانۍ ښکاري او بیا نورو خونو د کړۍ په څیر دغه انګړ حصار کړی چې په دیوالونو حصار یو ډګر ته ورته دی. د انګړ په منځ کې دوه اوبو یو ډنګ دی او شاوخوا ته یې چوترې جوړې شوي دي چې لمونځ کوونکي ورباندې کینی او دلته اودس کوي. د جومات اصلي ودانۍ له نورو جوماتونو نه توپیر لري. دا د لویې خونې په شان تړلې ودانۍ نه ده. مخامخ ماته د جومات محراب ښکاري. د مسجد د ودانۍ اوږدوالی له سوروالي نه یې ډېر دی. د انګړ خواته د جومات د ودانۍ کوم دیوال نشته. یوازې څو ستنو دغه ودانۍ د انګړ له نورو برخو نه بېله کړې ده. د جومات د ودانۍ دواړو خواوو ته لوړ څلی په سترګو کېږي او شاوخوا درې نیم سوه کاله وروسته اوس هم دغه جومات خپل برم او پرتم ساتلی. خو له هغې وروسته چې احمد شاه ابدالی دغه جومات ته ننوته او عالمگیر ثانی سره یې ولیدل، د دې جومات بڼه یې څومره بدلون موندلی. دی جماعت ملا امام ڈاکٹر مکرم احمد یو زلبیا: جو مسجد کا رقبہ ہے وہی ہے، مسجد کے گیٹ وہی ہیں، مسجد کی چوڑائی وہی ہے، مسجد کی محراب. د جماعت مساحت ہماغه دی، د جماعت دروازه ہماغه ده، د انګړ پراخوالی ہماغه دی، د جماعت محراب، منبر، دروازه او دیوالونه ہماغه دی، نه دی بدل شوی. خو وړاندې دلته سری ډبرې کارول شوی وي چې نن د مرمرو په ډبرو بدل شوی دی. د محراب په منځ کې
د جماعت د شاسیمه په 1960 کال کې نامسلمانو ولکه کړې وه او هلته یو دنګ ودانۍ جوړ کړه چې نن هم شته. نو ویل شو په جماعت کې کوم مهم بدلون نه دی راغلی. زه هم د اوس د جماعت په منځ کې یم او مخامخ محراب ته ولاړ یم چې ویل کېږي احمد شاه ابدالي په همدیزي کې عالمگیر ثانی پر یو مسند یا پلاز په خپل برابرۍ کې کېناوه او ورته یې وویل چې د ډیلي واکمنۍ د تاسو ته مبارک وي او د ورور خطاب یې ورته وکړ. خو احمدشاه بابا په دغه جومات کې په کوم ځانګړي ځای کې ناست و؟ د محراب ښې خواته او یا هم کیڼې خواته؟ ما له مسؤلینو نه وپوښتل، خو په خواشینۍ سره چې هغوی په ډېر جزئیاتو نه پوهېدل. خو په هر حال احمدشاه ابدالي د هندوستان د فاتح په توګه دهلی ته په راننوتلو سره په دغه جومات کې له عالمگیر ثانی سره ولیدل او بیا د ښار د امنیت د ساتلو لپاره یې تابیا وکړه چې تر څو هغه تجربه تکرار نه شي چې د نادر افشار د برید په وخت کې شوې وه. هغه خپل منتظمان او یا هم نسقچیان ښار ته ولیږل چې امنیت ټینګ کړي، ځکه ویل کېږي د نادر افشار د برید په وخت کې له سرې قلانه تر دغه جومات پورې چې شاوخوا د 1 کیلومتر واټن دی په هغه مهال کې 1,60,000 کسان وژل شوي وو. اوس لپاره همدومره. په راتلونکې اونۍ کې به د پاني پټ تاریخي ډګر ته سر ورښکاره کړو چې د افغان ځواکونو او مرهټو ترمنځ د یوې پرېکنده او تاریخي جګړې ډګر و.